سلامونه او احترامات ملګرو، صدام حسین شباب ما یو ځل بیا د یو نوي کلام سره ستاسو مخې ته یم. نن چونکې ګرمي ډېره زیاته را په شکال دی او ټولې خولې دي. ګرمي ډېره سیوا وه خو دا ګرینري د دې ډېره ښکلې ده، نو کله کله زه هم د دې ځینې تاسو ته کلامونه وړاندې کوم. یو ځل بیا د یو نوي کلام سره ستاسو مخې ته یم. کلام درته پېښ کوم، خو د روایتو تر مخه د کلام نه مخکې درته یوه ټپیزه ویم. وایي لاړې د بل په لار دلداره، لاړې د بل په لار دلداره او څه وکم رمه ناقراره، لږ مې تپوس کوه نګاره. وایي زما د پیغلې په شان یاره، راشه چې چل د ژوندانه در وښایمه. او کلام دی مطلع عرض ده. وایي د وصل یاد دې راله زړه کې سمه لار وباسي، د وصل یاد دې راله زړه کې سمه لار وباسي، او اخیر په څه رانه د کمې ګناه قار وباسي. او ناترسه یار مې هر یو تار د زندګۍ چیړلی، ناترسه یار مې هر یو تار د زندګۍ چیړلی، منزل تې ورک دی اوس به ځان په کومه لار وباسي. او مخکې شعر دی وایي زما د هر احساس قاتله ځان به وپېژنې، زما د هر احساس قاتله ځان به وپېژنې، چې څوک نظر درله د زړه نه تار په تار وباسي. او مخکې شعر دی وایي هغه د ګل په رنګه ښکلی جانان مه راولئ، هغه د ګل په رنګه ښکلی جانان مه راولئ، بیا جنازه به مې په لاسو د اغیار وباسي. او مخکې شعر دی وایي داسې خفه شوم بېنوا ستاسو د در راغلمه، داسې خفه شوم بېنوا ستاسو د در راغلمه، او لکه ملنګ چې څوک په زوره د خپل ښار وباسي. او مقته ده وایي اقرار چې وکړي نو په خپله پې خفه پاتې شي، اقرار چې وکړي نو په خپله پې خفه پاتې شي، هسې توبې بیا د شباب په یو انکار وباسي. او یو بل کلام دی مطلب ده. وایي زما د سترګو نه پناه زما په زړه کې اوسي، زما د سترګو نه پناه زما په زړه کې اوسي، او هغه ناترسه بې وفا زما په زړه کې اوسي. او مخکې شعر دی وایي سحر ماښام مې تخیل د زندګۍ بدلوي، سحر ماښام مې تخیل د زندګۍ بدلوي، د رقیب څنګ کې وي لیلا زما په زړه کې اوسي. او ای د کچکور زوړ دیواله تا به څنګه هیر کړم، ای د کچکور زوړ دیواله تا به څنګه هیر کړم، د شړق باران هغه برېښنا زما په زړه کې اوسي. او مغرور جانان رانه، مغرور جانان ستا به کومه یوه خبره ستایم، مغرور جانان ستا به کومه یوه خبره ستایم، ستا د رقیب سره خندا زما په زړه کې اوسي. او مخکې شعر دی وایي څنګه به زه ترېنه مصره د غزل نه جوړوم، څنګه به زه ترېنه مصره د غزل نه جوړوم، ستا د شیرینې خولې وینا زما په زړه کې اوسي. او ناترسه یار رانه تپوس اوس په چل ول کې کوي، ناترسه یار رانه تپوس اوس په چل ول کې کوي، خپل تپوس نه کړې د هیچا زما په زړه کې اوسي. او مقته ده وایي زما ماشوم لالی پردي وطن کې سختې تېروي، په دې شعر باندې لږ سوچ کوئ. مقته ده وایي زما ماشوم لالی پردي وطن کې سختې تېروي، شباب خوب وکړي تر سبا زما په زړه کې اوسي. ډېره مننه ملګرو، هم تاسو زما کوشش دی چې داسې یو رومانټیک او ښکلي کلامونه تاسو مخې ته راوړم، تاسو ته پیش کړم چې سرې زده کړې خبرې هم پکې، یو میسج هم پکې. نو امید دی چې تاسو به انشاءالله خوښوئ. او ډېره مننه کوم ستاسو ډېر فرمایشونه راځي ما ته د سعودي نه، دوبۍ نه، د خپل کلي نه، چې یاره یو کلام بل یو کلام بل، خو چې کله ما ته ټایم میلاویږي نو ما ټایم را ایستلی او تاسو ته مې کلام وړاندې کړی دی. ډېره مننه.